علیکم موږ په دې ټیم کې خپل هغه کې یو په خپل پټي کې لګیا یو د خیر سره او غنم پکې شنو لګیا یو نو موږ سره بشیر دی بشیر غنم سره څنګه چل دی ښه ښه غنم ورته وشي ښه دا غنم دی هغه ټریکټر دی ښه ښه او ¡Ja! ¡Ja! ¡A mí se va! ¡Está para que se vea acá! ¡La subure ganam de Rauri! ¿Eh? ¿Ah? ¡Ganam de subure Rauri! ¡Dribure ganam de Rauri! ¡Dabo subure guajia está para que la tigre! ¡Pago más esto de tu subure! ¡Ja, mashallah, mashallah! ¡Dio ganam no pedir ganam de Rauri! ¡Le camuzaca a monat, naja, naja! ¡Y da se da mi se! ¡Ve cuál da que se da ganas! بس دو ټول غنم پټی کې مو غنم وشانلې مو سره اختر صاحب ده او یو څه سیویر چې اختر ته چې اختر په دې بورا کې سي نه غوډ السلام علیکم اختر صاحب څنګه چاله بدو ځل په لګیا دي غنم منم شنی او څه سره راغله ده نیرالی جنا را کوس کې ښه نو اختر اته خیر سره دوه غنم بسومه ټیم کې راکېږي ها او ها اوس به ملګرو ته نه دوه ملټي ملټي وشم دوه بوغ بوته وشم چې څه مطلب څه یې کنه مینوالي وګوري مړه ضروري ده خیر ده ښه خبره چې مینوالي موږ سره شریک شي دغه پکې وسنی ملټي دی او دوه دی خیر سره چې دي کنه دوی موږ سره غاټي ملټي دی بداسي موږ د بوغونو ویډیو صرف دو دوه بوټي نه دي داسې ډېر لګېدلي دي پوس لګېدلي لوند لګېدلي دي تر هغه ځایونو ځایونو په سولارې مولر لګېدلي دي او بس دو ته خو ملټي وي نه ښایسته ښایسته ملټي وي ماشاءالله په کې ضروري او تاسو وینئ بلې مځکه بلې پرته دي اوس په ټکټر راخېږي ¡Gracias!